बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कदरमंदो पख्तानो मिनवालो सवाबे बामखेलो कली सरा ताल्लुक लरुनके नवाब सैद बाबा چې یو سپینګری زوی بابا دی د انصاف غوښتو دپاره اواز کوي چغې وهي درې څلور ورځو راځي د سوشل میډیا په ذریعه باندې د ثوابه انتظامیې ته او ډي پی او صاحب ته درخواست کوي چې ماته انصاف راکړي. نو مینوالو دا ویډیو وګورئ او ویډیو مخکې لازم شیر کړئ. تین مشر سړي سره مې ځواني خارېدې کړه، بدنامي را باندې لګی، په پردي کور کې ناست یو، کله کیلو وړه راړو، کله دوه کیلو راړو، په دې کې مونږ نه پرېږدي جومات ته ورپسې رالی وې ټکو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زه بام خیر وایم او نواب سید مې نوم دی او زما خپل جیداد، زه د میر صاحب زوی یم، خپل جیداد مې دی او دکه چې د ویرونو زه په ظلم او په جار سره راوښکلی یم چې د خپل کور نه او دغه کور یې رانه قبضه کړی دی او زه یې ټاکولی یم، زما دی زه یې خفه کړی یم او زما دی ږیره وښکلې ده. یارونو د الله دپاره چې زما باندې دومره ظلم کېږي، تاسو غږ نه کوئ. نو اخر د دې به څه وجه زما د حکومت نه دا خواست دی چې حکومت دی زما دغه وکړي، د خدای دپاره بره د الله حکومت دی که ته د مخلوق حکومت دی. زما د بامخیلو لوستل یې ټولو ته دا خواست دی چې راشئ زما دغه وکړئ. زه په پردي کور کې پروت یم، خپل کور مې پرېښودی چې دا به څه چل کړي، تاسو به الله سره نه میلاقېږئ. دا جیداد زما خپل جیداد دی، پادري جیداد هم دی، خپل مې اخیستی هم دی، په هغې کې دی ما نه پرېږدي چې دا ولې اخر ما څه بد کړي دی، دی ما په اوږو ګرځولی دی. د یاده بامخیلو مخلوقه تاسو سره خو هم دا شی کېږي، اخر تاسو ولې داسې ولاړ یئ؟ خپل دوکانونه خپل کور مې دی، د دې باوجود زه پردي کلي کې په دغه پاتې کېږم، په کرایه پاتې کېږم او څوک زما مخالف زما دغه نه کوي، امداد نه کوي. اخر زما دې پولیس ته ولس ته ټولو ته دا خواست دی چې زما امداد وکړي. دا زما کور والا دی، موږ رقم سید د کور نه راایستی یو او ټاکولی یو، څلور ځلې دی ټاکولی دی، ما ته یې ور ټاکولی دی، د شپې راپسې راډېدلي دي، ګټې راکړه راغورځولي دي، د کور نه یې راایستي یو په بې عزتۍ باندې. خپل جیداد هم دی، خپل کور هم دی، راپسې انتقال شوی کور دی، دوکانونه هم دي. موږ حکومت ته دا خواست کوو چې موږ خپل حق راکړي، زموږ خو د الله پاک نه او د حکومت نه بل هېڅ هغه نشته. تین مشر سړي سره مې ځواني خارېدې کړه، بدنامي را باندې لګی، په پردي کور کې ناست یو، کله کیلو وړه راړو، کله دوه کیلو راړو، په دې کې مونږ نه پرېږدي جومات ته ورپسې رالی وې ټکو. مونږ د حکومت نه خپل حق غواړو، مونږ انصاف غواړو، مونږ خپل حق غواړو. مونږ د رقم سید نه څه نه غواړو چې مونږ یې دومره تنګ کړی یو. د ګردو بیماري مې ده، بابا له شکر راولاړ کړم، هرای والا خپي کړه، اواز یې والا کېنو، بانکونه به وې، سبقونه به وې. زموږ حکومت ته دا خواست دی چې زموږ د امداد وکړي.